در آدم هیل چې د زمانه نه د وسلې جوړولو او د خرڅولو یو غټ مرکز باندې یادیږي. خو د ترخګرۍ نه وروسته د غلطه حالات بدل شو او ډیرو خلکو د وسلې روزګار پرېښودو وروسته کروندې لغاړه ورکړه. د درې مجموعي ځمکه 4,600 هکټره ده چې صرف 4,200 هکټره د کروندې قابل ده چې دلته مالټه او سبزی کروندې ښه کیږي. ځکه حبیب وایي چې د مالټو باغونه د شوق خاطره یې کرلي دي. ډېر زبردست کار ده، څوک پی پوهیږي چې څوک مینه محبت دې بوټي سره وکړي، نه ځینې چې بل شی به نه کاري، دې نه بغیر ولاکه بل شی وکاري. نو دا خو مخکې تا مچې او ټوپک په دې دارې کې جوړېدو را جوړېدو، بس هغه کار ختم شو، بس هر سړی اوس د باغ لار سړی شو، هغه ورکړی ده د باغونه جوړوي. څه غریزه او ډېره میدانی ځمکه د اوبو لاندې سبزی ډېرې کوي، خو د دې علاقې کروندګر د کچالو فصل له ډېره توجه ورکوي. یو کروندګر محمد حیات تقریبا په 40 جربه صرف کچالو کری چې ډېره ځمکه یې پکې په اجاره نیولې ده. مو مخکې د کورتوسو کاروبار کاوه، کارخانې مو وې، هغې نه بس بیا د زراعتو والا راغللو، چې زراعتو والا راغللو نو مو بس دې له لاس واچو شو. اوس کارخانې هم چلیږي، خو لکه مو ډېرو خلکو دې له توجه ویر کړه کور و د کچالون غنم او ټنډې تورې هر څه دلته کې لکه کیږي. د ځمکې کې خدا ته آمدن ښه ده، خوشحال یو پکې، کولاو زندگی دا خو به چې سبوی کېنوستو پیره بس ټول تور پور و مړه ګوتو پکې خاطره دی و هغه پکې خاطره خو الحمدلله. اوس لکه مو په د کور ډېر خوشحال یو. د زراعت توسیع اداره هم په دې نظر ساتي او وخت په وخت د دوی لاس امداد کوي. زری افسر فرمان الله وایي چې دوی د اوبو لاندې ځمکه نه ضایع کول غواړي. دا جی دا حالات چې کوم خراب و چلی دو 10-15 سال دی کې خلکو معیشت ډیر خراب شو، او خاص کر د دې چې کوم د ځمکه مکوې دام ډیر خراب شولې. بیا محکمه زراعت چې کوم د دې توجه دې طرف ته راړولې لپاره دې ته مختلف قسمه پیکیجز ورکول شروع کړل. زمونږ اګریکلچر ایکسټنشن ډپارټمنټ چې هغه کې مونږ دې ته فری چې کوم د قیمتي تخمونه ورکړلو، فری مو دې ته باغونه ولګول، دې ته مو ټریننګز ورکړلو، او دې ته مو د دې آوټپوټ خلې چې دې سره ریزلټ یو خاص کر کچن ګارډنینګ طرف لدی مو متوجه کړلو. دلته د ضرورت نورې سبزی هم کرلې کیږي، خو کاروندګر د مالټې او کچالو د پیداوار نه خوشاله دي. ملک وقاص خان، وایس اف امریکا، D1 نیوز، درا.